بل سره مو تا مشکل نه لرو شینواری صاحب. بالکل که ته د شینواری وروره زه د لوګر یم او جانان اکا د پکتیا وروره دا انګار صاحب د قندهار دی، ما تا څه مشکل لرو یو بل سره؟ هېڅ مشکل نه لرو. که مشکل ما ته یې نه لرو، خو یو څو دانې سیاسي قومي لنډغر یا خبیث یا نالتي خلک راټول شوي دي، ما ته یو بل سره په جنګ اچولي یاستو. دغه خلک دي، ما ته ځان یو بل سره مشکل نه لرو. ما خبره دا وکړه چې افغانان همیش سینه خلاصه کړې ده، ټول یې زغملي دي. با وجود هم چې دغه مجاهدین راغلل وروره د شکربیز شکرسي مزایلونه د غرونه به یې شارته په کورو به لګېدل. دغه افغانان ورته هېڅ هم ونه ویلې، نه یې چا پسې سوټی واغېسته، نه چا پسې تبرګی واغېسته لکه انګرېز غوندې، نه چا پسې رمبی یې واغېسته، هېڅ یې ونه ویلې. راغلل همدلته وروره دوی سګ جنګي مو کول، 80,000 افغانان یې په کابل کې مړه کړل. بله ورځ چې وروره طالب ورپسې راغی، څادر یې ټک وهه لاړه وتښتېده، بل چېرې ته لاړه. طالب هم همداسې راغی، 15 کاله یې پاچاهي وکړه، د افغانانو په سرونو باندې وروره لوبې وکړې، هېڅ یې نه منه. خو دا د څه شي د یوه مدرسې نه دوی فارغ وو چې د اسلام په نامه راغلي وو، چې هر یو په دغه جغرافیه کې د حبیب کلکاني نه نیولی تر اوسه پورې چې هر یو د اسلام په نامه راغلی، هغه غدر کړی، خیانت یې کړی، حرامیتوب یې کړی، فساد یې کړی، د قتل یې کړی، قتال یې کړی، غلامۍ ته یې وروره غاړه ایښې. اما کوم خلک چې دلته راغلي دي، هغوی د یو ساختار د حکومت ساختاري دپاره چارچوکاټ او افغاني حکومت جوړ کړي، هغې خلکو پسې تاسو راخیښتې ده. خو دې نه معلومېږي چې افغانان زغم لري، تاسو زغم نه لرئ. دې ځواب پوهېږې 10 دقیقې بعد دته خبره راغی، وایي دغه خلقیانو دغه پرچمیانو چې خلک وایي لاړل کوز وطن ته، وایي د دوی په خویندو په میندو باندې دوی تېري کول. نو اوس تا خدای او تا قرآن چې په دې کوز وطن کې څومره زما او ستا مهاجر پراته وو په دې کیمپونو کې، کم از کم یو 3-4 میلیونه خو پراته وو. نو د 3-4 میلیونو خلکو ته په خور او مور باندې په څومره دا خلقیانو، دا 2 لکه 3 لکه دا 1 میلیون خلقیانو. دا خبره چا وکړه؟ دا ضیاء الرحمن. اوس دا ضیاء الرحمن چې دا خبره کوي زما ملت ته، او زه د خپل په ملت باندې او د خپل په دغه نشنالیټي باندې او د خپل په جغرافي او د خپل په افغانیت باندې زه افتخار کوم، او ته زما افغانیت زما افتخارات ته پښو لاندې کوې، نو زه به تا ته د خور او مور کنځلې نه کوم، زه به تا ته سپکه نه کوم، زه به یې تا وروره نه د مشر نه یادوم، زه به یې تا کشر نه یادوم چې ته زما 4 میلیونو خلکو ته کنځا کوې، زما پوره ملت ته کنځا کوې، او ملت هم د تا د جعلي اسلام له لاسه هجرت هم کړی، نو زه به مجبور یم چې تا ته د خور او مور بالکل پیر صاحب، هغه وخت کې چې کله دا خبره مقابل لوری کوي، روغتیا هم سړي ته غوسه ورځي، احساسات یې راپارولې کېږي، خو په کنځلو باندې زما هدف دا دی، یا په سپکو الفاظو باندې که نه څوک حکومتونه نشي ړنګولی، یا مطلب واک نشي رسولی دغه ته، د واک ته خپل ځان نشي رسولی واک ته. زما هدف دا دی. وشینواری صاحب دغه هدف ما ته یو بل سره ښه پېژنو. زه پیر صاحب دا یو خبره کوم، ډېره بخښنه غواړم، تا وختي ډېره ښایسته خبره وکړه پیر صاحب، ډېره ښکلې خبره دې وروره وکړه. ګوره تا وویله چې مثال د نجیب په دغه کې چې دی لکه ولس نجیب سره و که نه، خیر نجیب نوم د وانخېسته د شهید نجیب، بیا چې کله مجاهدین راغله، ګوره مجاهدینو سره شو، بیا چې کله طالبان د مجاهدینو په خلاف راپورته شو او دوی پسې واخېسته، هماغه ولس بیا طالبانو سره شو، ګیرې یې پرېښودې. بیا چې کله امریکایان راغله او جمهوریت راغی، هماغه ولس چې په کابل او په ننګرهار او په نورو ولایتونو کې یعنې په هغه سلیمانیانو باندې وار نه و، چا ګیرې خریلې او چا بریتونه خریل، صاحب مهربانه بېرته چې دی څوک شو، یعنې جمهوریتیان شو. بیا چې اوس دغه راغلی امارت راغلی دی 20 کاله وروسته، بیا ګوره ته وګوره وروره، بیا امارتیان شوي دي. ګوره پیر صاحب محترم، بخښنه غواړم، خبره خالي زه پوره کړم، ډېره بخښنه غواړم. ګورې ټوله مسله یا ستونزه زموږ او ستاسو په ولس کې ده. نن امارت ته دوی ورسره ولاړ دي، سبا ته که داعش واک ته ورسېږي، داعش شینواری صاحب والله دا به ورسره ولاړ کومه فرموله چې ما درته ویلې، دغه کومه فرموله چې ما درته ویلې، زه دا ولس به زه راټولوم او دا ولس ته به واک ورکوم. د ولس له لاسه واک وتلی، چې کله د ولس له لاسه واک وتلی، نو تا باندې به هر خبیث هر دلو د اوس به راځي، تا باندې به پاچاهي کوي. ما دا خبره ستا د خبرې پورې وکړه، خو دا ولس په ته څنګه راغورځي؟ آیا دا په کنځلو راغورځېږي؟ نه، اوس زه دغه کومه فرموله چې درته وایم، زه چې کله د ازادۍ جبهې خبره درته کوم، د افغانستان د سربازانو د سپېڅلو بچو خبره کوم، که دا 20 کاله دوی زحمت یې ویستلی، نور پسې ودرېږي، که خیانت یې کړی، همدا اوس د دې خدای د کور ران کې وروره بیا نر غوندې طالب پسې ودرېږي، که طالب خدمت کړی په دې 20 کالو کې، که دوی انتحاریانو ته یې غېږې ورکړي نه وي، صحیح خبره ده. په نیمه شپه کې وروره نه ده، په یخ کې وروره په وچه ډوډۍ 3 میاشتې به دوی ته به وروره اکمالات نه کېده، په 3 میاشتې 4 میاشتې یوه پوسته به یې ساتله، په ولږه خېټه باندې ګایا به یې خوړله، خو تا عزت او ابرو به یې ساتله، د خپل د وطن هغه ابرو به یې ساته. که دا یې کړی، که دا یې په صدق باندې کړی، ورپسې ودرېږئ، او که نه یې کړی،
نو بیا ورور دغه طالب ته بیا دغه امارت بس زه دا اخرنۍ خبره درته کوم تا خبره پوره کړه تا ډېره ښایسته خبره مهرباني ګورئ پیر صاحب زه به دا اوس نه درته ووایم چې زه یعنې زه به ورسره ودرېږم زه به یې ملاتړ وکړم مالي ځاني هر رقم خو بیا بلې خوا نه چې زما یو کس یو هغه چې زه د دغې ازادۍ د ازادۍ چاپي چې کوم دغه مجاهدین دي دغه سربازان دي دوی ملاتړ کوم او راځي په سوشل میډیا باندې د خلکو میندې خویندې او ښځې یادوي آیا ته ماته دا خالي ووایه پیر صاحب محترم زما اشاره ټولو هغه کسانو ته چې کوم چې کنځلې کوي په سوشل میډیا آیا دا سب کوي کولی شي آیا ولس ته دوی ملاتړ ته راګرځولی شي آیا دوی ته یعنې په افغانستان کې ځوانان جذب کولی شي هغه به چې دا خو لیونیان دي دا خو کنځلماران دي حال دا چې هغه ډېر سپېڅلي مجاهدین دي هغه تا وختي وویلو چې د ولس د دفاع په خاطر یې ورور طالب ته غاړه یې ورکړې ده ځان یې شهید کړی دی خو ولس یې بچ کړی دی نو د هغوی ملاتړ د هغوی ستاینه وروره د خلکو په توهین کولو باندې نه کوي د خلکو حتی کافر ته هم باید کنځل ونه کړو ورور حتی یهود ته هم باید کنځله ونه کړو وروره شینواری صاحب دغه کنځلې چې تاسو وایي که نه ما تاسو ته مخکې ویلی زه باور کوم ما ته دې دلته راشي ما ته دې مستقیم ما ته دې ته معافې ته استثناء پکې ځان شخصا ښیم ګورئ زه ځان شخصا ښیم ګورئ ما ته یې وکوه ما ته دغه اوس زه مایک بندوم دلته زه یو کس طالب راجو کوم چې سار 2 ساعته دی دی راته کنځلې وکړي او تا پرېښی هم د روغتیا خبرې بلکل ما هم درته ویل تا پرېښی دی بلکل اخ مې ورته وویل که نه ما په مخ لاړې تو کوي کور د ودان خو چې کله د افغانستان تاریخ ته د افغانستان ابرو ته د افغانستان قدرونو ته د افغانستان تاریخ ته کنځا کوي زه بیا ورور اعصابي کېږم دا درته ښکاره وایم زه دا درسره منم ما درته وختي وویل پیر صاحب چې ته یې د احساساتو د وجې کړي خو دغه وخت کې یې مه کړه ځکه ته دومره یو څه شی لرې په دې کوپړۍ کې په دې اعصابو کې په دې ذهن کې چې ته دې خلکو سره بحث وکړي چې کله دا خبره زه دا ولې کوم نه پیر صاحب ګوره پیر صاحب محترم ګوره پیر صاحب ګرانه وروره عزیزه دغه کنځا دغه فکر چې ده پنجابی هم لري د ما په مقابل کې د ما په وړاندې هغه ته یې مه کړه زه دا درته یم چې وه پیر صاحب که ته ګوره که ته یو استواده وایې شینواری صاحب عزیزه ګوره ته کله چې دغه فکر پنجابی هم لري وایي افغانان چې دي قبایل دي کلتور نه لري فرهنګ نه لري دا یو ملت نه ده دا یو خلک نه دي دا بې کلتوره دي بې فرهنګه دي او دغه کار تم راځي ما ته یې کوي نه غرور زما افتخارات ته په خو لاندې کوي نه ګوره ما درته وختي ګوره پیر صاحب ما درته وختي 2 خبرې وکړې هر هغه څوک چې په سنګر کې طالب سره هلته جنګ کوي هغه نر دی هغه مجاهد دی ګوره هغه ځان ورباندې وژني دی هم وژني صحیح ده که نه زه دا وایم وروره چې دغه کنځل چې دی ګوره ته چې دی بېسواده نه یو څوک چې تعلیم یې کړی عصري او دیني زده کړو نه خبر یې هغه کنځل نه که هغه سره چې دی منطقي اصولي سیاسي اسلامي بحث کا چې په دې پوه شي چې دا کس قانع شو مخکې ورسره ځي چې نه قانع کېږي کې باسیه لرې کېیه یعنې ځان ورسره نه دغه کړي نو زه دلته دا یم ورور چې ته یو تعلیم یافته ځوان یې دغه ته چې کوم ته شی کړی ته یې مه کړه حتی که دا زه م راشمه او یو چا ته کنځلې کړمه بلکل ما د سپیس نه مکوس کړه ما ته وویل چې شینواری وروره که بحث کړی شي راشه ورسره که نه شي کړی وروره دا سپیس د کنځلو نه دی دا د توهین نه دی راشه هلته منطقي بحث ورسره وکړه پړ یې کړه زموږ او ستاسو پښتو کې افغانیت کې یو متل دی که نه چې پړ مه کړه مړ مه کړه نو ګوره پیر صاحب محترم زه تا ته ډېر زیات احترام لرم اجازه ده پیر صاحب یو دقیقه که څه هم تا پخوا دغه نه کوو خو پیر صاحب اجازه ده اجازه ده مهرباني ګوره فهیمه د کمزادې ډېر ویلې ما ورته حوصله وکړه دا ټول درته ګورې ګوره فهیمه زه به هم ناست وم هېوادمل به هم ناست و زازی به هم ناست و قاري صاحب به هم ناست و د فیسبوک په سپیس کې ښه غوږ شه سپیس به کله د وحید ودرېږه مخکې منډه مه وهه خبرې ته غوږ ونیسه خبرې ته غوږ ما معرفي کول د ما پرېږده ما خبرې ډېر د کمزا نه خبرې ته اوس ما پرېږده که نه نو خو چې بیا خبرې اوس چې درته کمزا وکړم بیا چې ما پرېږده که نه فهیمه ما پرېږده آرام سره خبرې وکړه په ادب باندې ګورئ موږ تاسو دلته لګیا یاست خو شینواری صاحب د ته مې زه مې زه چې لګیا یم آرام خیر ده لږ آرام روژن ده آرام سره خبرې وکړه زه د ځان نه بل بدمعاش نه منم ته څوک یې خبرې وکړه آرام سره وکړه ودرې فهیمه سړیتوب باندې خبرې وکړه زه یې اورم ګوره پیر صاحب د موږ زړه راډکېږي چې یو سړی راځي اوس وروره د خپل ملکیت چې په وطن کې تر طالب ولکې لاندې خطر کې ده دلته راځي وروره د طالب لابیګري کوي لکه راز محمد شیرزاد او دغسې نور ښه غوږ شه
من دا وایو چې وا وروره زه به تا ته یم دغه سړی چې اوس دلته راځي دا وایي چې کمزا وې پیر صاحب زه به هم په سپیس کې ناست وم قاري صاحب هم ناست و زازی په نامه دی سعودي عرب نه به ناست و ستونی مې هم درد کړي زه دلته راوختم خو سړي زړه ډک کړي من دغه سپیس کې به ناست وم دا فهیم شینواری به ما سره ناست و وحید الله کاموي په نامه یو هلکی د فرانسې نه به ناست و یا کله سپیس به د قاري صاحب جوړو کله به د هغه په فیسبوک کې موږ جوړوو کله به هم دا فهیم به موږ سره ناست و چې څه یې په خوله راته ویلی یې که نه حتی ما به هم ویلی ده به هم ویلی ګوره فهیمه نه فهیمه بې ځایه خیزه کې مه وهه فهیمه بې ځایه نه بې ځایه شټیات یا دروغ یې فهیم چې دی روژه ده ګوره دروغ نه وایم روژه ده ما پرېږده فهیم چې دی که نه فهیم چې دی مخامخ سینه په سینه جنګېږي په ټوله اروپا کې ما ګوره ما ته خوښه او هر چا چې ما باندې ثبوت کړي دا پیر صاحب ما درته وویل چې زه د ثبوت یم دغه زه تا سره سپیس کې ناست یم ته څوک یې خو ته خپله یو کنځلمار به ته راځې دغه ته دې بیا دغه توهین شروع کړو زور شینواری صاحب ګوره ورته خبره دا ده وا شینواری صاحب ګورئ پیر صاحب یو بل سره ګورئ شینواری صاحب ګورئ عزیزه ګورئ یو بل سره موږ او تاسو دغلته چې ناست یاستو د کلونو نه موږ او تاسو پېژنو آفرین ته د خبره یا تایید کړه یا رد کړه زما د کنځلو ته ووایه خیر دی ته قاضي ګورئ قاري شینواری صاحب داسې ممیز نشته چې یو خلی پکې نه وي خلي ټولو کې شته داسې نه دي چې وروره نه ده نه خو دوی ویلي چې کاریسا او دا ناست و دا به کنځلې زه درته وایم خو یو دقه اوس ګورئ وروره چې هلته به انتحاري کېده ټوټې غوښې دې لیدلې ماشومان به لیدل باستره خویندې وروره اندامونه به دې لیدل تا به کنځا نه کوو ما لعنت په ویلی دی پیر صاحب ګوره ما لعنت په ویلی دی قاتل مې ورته ویلی دی وحشي مې ورته ویلی دی خو ما د مور خور د ښځې کنځل نه ده کړې زه دا درته وایم زه دا اوس هم وایم هر هغه څوک چې په افغانستان کې ګوره که طالب وي پیر صاحب ګوره که طالب وي که داعشي که چې افغانستان وژني قاتل دی وحشي دی ظالم دی خو د مور خور کنځل ورته نه شینواری صاحب زه درته څه وایم ګورئ زړګیه خبره دا ده ما درته مخکې وویلې چې ما ته کنځلې خلکو کړي دي په ساعتونو ما ورته غوښت هېڅ مې هم نه دي ولې مایک مې بند کړی دا زه تاییدوم بلکل درته کړي دي بلکل چې ما ملت ته څوک کنځا کوي یا وروره نه د ملت مې وژني زه ورته کومه او چې په ملت باندې مې خبره کوي زه ورته کومه زه ورته وایم چې وروره د پردي خویندې تا ته خویندې نه ښکاري ګورئ شینواری صاحب دا زما حق دی وروره زه د دې جغرافیې مالک یم ما زه درسره منمه ما مور ته ګوره دغه ته اوسي زه اختیاروم زما خور ته زما شخصي کورنۍ ته پیر صاحب زه چې درسره غږېږم اما ته ملت ته چې صدیق میلیونو خلکو ته کنځا کوي او زه تا ته کنځا ونه کوم او تا پرېږدم او تا همداسې پرېږدم پیر صاحب زه درسره دا منمه پیر صاحب پیر صاحب دغه د ترکیې بحث وکړه نه موږ دلته په میډیا کمزا کوو ما درته وختي ویلي چې ګوره دغه افغانان چې نیم ما او تا سره دي نیم هغوی سره دي وفهیمه زه تا ته دا وایم فهیمه تا د ولس ما ته غوږ شه حقیقت دا شی دی چې دا ولس تقسیم دی اول باید موږ او تاسو دا ولس چې دی یعنې دا سل په سلو کې راخپل کړو سل په سلو فهیمه زه تا ته دا وایم زه خو دغلته په میډیا کمزا کوم یا هغه کوم که نه دی خو د کابل میدانوي سړک کې روان دي ډزې کوي 15 میلیونه افغانانو ته کمزا کوي دی ته ګوره داسې نه ده ګوره زه به هم یو څه د درده کوم ما کمزا بیا نه دي کړي ګوره تا ته دی چې په کنځلو باندې ته چې والکه فهیمه من کمزا نه دي کړي والکه دغه سپیس من کمزا نه دي کړي من دا ویلي وه وروره زه درته وایم چې ګوره ما ته نه یې ښودلی ګوره ګورئ عزیزانو یو دقیقه خیر ده دا ملیحه څه ویله ګوره پیر صاحب دغه خور ته وخت ورکړه دې ته زه وخت ورکوم زه دلته یم ما مخکې دلته ټاپک لیکلی و چې وروره ما که طالب ته کنځا کړي ما طالب ته بخښنه کړې ده دا ما ولیکه او ټولو ته دا 20 د روژې د اختر روان ده چې دوی ته ما بخښنه وکړه دلته زما او د خان یوسف با شروع شو هغه چې دغه ما طالب ته بخښنه وکړه بلې پیر صاحب ګوره خان یوسف یو تور ولګاو ما ته یې ویل ته یېرېږې افغانستان ته ځې چپلوسي ورته کړې ما ورته مزه یو کنځلې نه کومه که دا تا ته چپلوسي ښکاري نو صحیح ده ګوره خبره دې ځای نه راپیل شوه که نه صحیح ده وروره ما ورته ویم چې زه کنځلو والا نه یم که ته وایې چې زه ورته مور خور او ښځه یاده کړم نو دا کار زه نه کوم زه منطقي اصولي بحث ورسره کړم ضرور ورته یم چې ظالمې شینواری صاحب ګوره تاسو د خپل ځواب پوه یاستئ تاسو د خپل هماغه کوم دریزم چې دا هغه کوم هسې وروره تاسو استقلال کوئ هغه شی زه نشم کولی او زه کولی ګورئ
تاسو چې موته چې کولای شي روح الله نشي کولای روح الله چې کولای شي بیا د نه خو روح الله راغی ما باندې کنه پیر صاحب خدای ما باندې راغی زه خو نه پورغله ما خو د نوم نه دی اخیستی خدای په ما باندې راغی کنه بالکل خو دغه خبره مې کوم چې هر سړی ورور نه د مقصد دغه خبره د خپل رسول او دې شینواری صاحب دی راسره ومنه چې افغانستان اشغال د بهرنی سیاست د افغانستان د پاکستان سره ده نورو سره څه کار لرو چې کله افغانستان یې راسره ومنه چې اشغال ده نور خو وروره موږ دی په یوه کښتۍ کې سپاره پیر صاحب ګوره دې کې شک نشته دی دې کې شک نشته دی وروره خو زه درته دا وایم چې دغه امارت ګوره دا خو باید ومنو کنه ګوره دغه خو باید ومنو چې د امارت امریکا راوستو جمهوریت یې ډم کم د امارت یې راو دا خو باید ومنو کنه شینواری صاحب عزیزه زه دنه انکار نه کوم امریکا راوسته خو د پاکستان په لاس باندې پاکستان مستجمن د پاکستان افغانستان او د مدیریت پاکستان سره ده خو زه درته همدا یم چې امریکا راوسته پاکستان ته یې وسپاره نو بیا څنګه موږ او تاسو بیرته امریکا ته منډې ورواو هلته ورته چېرې موږ سره کومک وکړه موږ ته وسله راکړه زه دا وایم چا ویلي دي دا خو موږ نه ویلي ورته کور د ودان ګوره تا نه دي ویلي ما نه دي ویلي او نه ورته ولاکه ووایم دغه جنرالان چې ترې دي هلته ناست دي او د امریکانو دغه کومک مرسته غواړي او هغلته بیا راپاڅي او افغان ته د ښځې کنځل کا او هغه زه یا ته یا بلې شرکۍ او یو چې دا افغانیت نه دی یو جنرال باید کنځلې ونه کړه په دغه باندې او بیا دا ځنې راځي او تا پیر صاحب ګورئ شینواری صاحب عزیزه شینواری صاحب ګوره یو جنرال چې دی نظامي ده صحیح ده پیر صاحب یو دغه خیر ته یوه خبره کوم د ده ما سره ویډیو ده دغه شته خلک نظام بلي و پیر صاحب د سړي سره پاس مه کوه دا سړی نظام پیر صاحب دا سپیس شخصي سوی دا څه جوړه ما لکه دا ویډیو ته راوړه او عفه غواړم زه بندوم پیر صاحب زه یو خبره کوم ګوره زه دغه خبره زه وکړم دا د جنرال خبره زه وکړم عفه غواړم ټوله نه ګورئ نظامیان دغلته بارکزی صاحب ناست ده نظامیان همیش خشکي ماغزه خشکي او نظامیان ډېر داسې په جدي غږېږي دا درته ښکاره وایم یو پولیس ده چې پولیس په ډېر نرمه غږېږي اما نظامي روزلی دغسې نظامي وروره په جنګ کې په هاها او بګینما کې صحیح ده نظامي کنځا وکړو هغه یو نظامي ده اما زما تا مفتي راخېږي وروره په تلویزیون کې وایي دلته شپږ سړی او سره ښځې وروره دغسې غټه ګیره نیولې ده وایي دلته بربنډې ګرځېدلې وایي د افغانانو ښځو ته موږ پرتوګونه واغوستل هغه یو نظامي دی یو خبره یې وکړه یو جنرال ده یو عالم چې ځان د عالم لقب ورکوي هغه راځي وروره دا خبره کوي وزړ بیا نو موږ او تاسو وروره په کوم طرف استو پیر صاحب داسې دی داسې یو جنرال وروره چې هغه یو نوم لري شینواری صاحب هغه خبره مې ختمه نه ده که نه ګورئ هغه یو کس ته یو افغان ته یې کنځله کړې ده یو افغان ته یوه کنځله یې کړې ده دلته خلک راځي ملت ته کنځا کوي په همغه ملت د ګمرک نه پیسې اخلي د همغه ملت وروره غول د ده په خېټه کې پراته دي د همغه ملت نه وروره دی په ماښام کې وظیفه راټوله کړي ټول ملت ته کنځا کوي د یو افغان ته کنځا کړې ده او هغه ټول ملت ته کنځا کوي وزړ بیا ما و دا هغه ولې برابر کړم زه ورسره زه خپل هم چې دلته وایم طالب ته یوازې یو طالب دی پیر صاحب ګوره پیر صاحب طالب راځي موږ ته کنځلې که ټولو ته صحیح ده ارامیان راته یي مثال دامیان راته یي څنګه زما یو جنرال راپاڅي چې د نړۍ په کچه یو مخکښ کس دی او هغه هلته یو افغان ته یعنې ښکاره ورته ښځه یادوي نو د طالب او د دې جنرال څه فرق شو شینواری صاحب زه یو خبره درته پیر صاحب ما یو دقیقې ته پرېږده که نه چې زه خبره وکړم بیا هغې نه وروسته بیا شینواري صاحب ته نوبت ورکړو شینواري صاحب اول سر جنرال صاحب چې هلته ناست دی دواړه جنرالان چې هلته ناست دي هغه د طالبانو نه کومه غوښتنه نه کوي د امریکې نه کومه غوښتنه نه کوي هغې ته داسې نه وایي چې مونږ سره تاسو کومک وکړئ هغه په مشکلو هلته خبرې کوي چې په افغانستان کې نن سبا څه حالت روان دی هغه ټول هیومن رایټس ته ځي هغه چې څنګه وي زه باید ثبوت کړم چې په افغانستان کې څه حالت روان دی زما فوج سره څومره ظلمونه کېږي زما عسکرو سره څومره ظلمونه کېږي اوله خبره دا ده دویمه خبره دا ده چې یو کس راځي د طالب پلوی لکه دا کس چې دا کوم جنرال صاحب ته ډېرې په بې احترامۍ خبرې کوي زه سامع سادات د ډېر نږدې نه پېژنم هغه به کنځا چې طالب ما نه ټول وطن اشغال کړی دی ما ته کنځا هم کوي زما خور او مور ته فاحشه هم وایي زما دا هم وایي چې دا خور او مور ته ما پرتوګ در واغېستلو
دا زما یو جنرال راځي یو کس دای خبرې کوي چې دای ورته وایي چې که خارجیان ځي تاسو چې څومره افغان یې دلته پاتې شئ چې موږ تاسو سره خبرې وکړو. هغه ورته وایي چې ته افغان نه یې. نو چې هغه چې ورته وایي چې ته افغان نه یې هغې ته زه کنځا ونه کړم هغې ته څه ووایم چې راځه زما د زړه سوره ما سره ته دلته کښېنه. خبره دلته دا ده ته جنرال صاحب ګوري ته هغه د طالب پلوی ولته ولې نه ګوري چې هغه د سپي زوی ولې هلته ورځي دا خبرې ورته کوي. کار څه لري چې دا خبرې ورته کوي چې ته ورته وایې چې ته ټول افغان ملت نه سپورټ کوي او ته د افغان ملت نه یې. ته ټولو ته معلومات شته چې سامع سادات د اخري دقیقې پورې ما ته معلومات شته چې هغې څه غوښتل څه یې کول او څه یې نه کول. خبره دا نه ده وروره چې سامع سادات طالب نه مات دلار شوی دی. طالب مات کړی نه دی وروره. هلمند اخري دقیقې پورې ده څه کول. هغې نه وروسته کابل کې کم ځای ته د منډې ووالې چې ده ورته ووایي چې زه خپل کسان یو ځای ته کوم او زه نه تسلیمیږم زه کابل ساتم. امریکې نه پرېښودلو ولې د امریکې په ده پسې تلل او راتلل نه یې پرېښودلو. دا اوس امریکې ته ولې لاړل. په امریکې خو دا مړ کولو که نه یې پرېښودلو. دا پوښتنه باید ته وکړې چې دا کس راځي هلته دا خبرې ولې کوي. یو جنرال ته باید ته احترام وکړې چې څنګه وي دی وطن ته دی راغلی دی دی وطن ته یې خدمت کړی دی ښه وي بد وي. لکه څنګه چې نن مونږ ته اکمل امیر یو هیرو دی یو اتل دی سبا ته به دا سامع سادات هم تا ته اتل وي. خو نن هغه ژوندی ده مونږ سره یې قدر نشته. چې هر کله شهید شي بیا به مونږ وایو چې دا زمونږ اتل دی دا زمونږ هیرو دی. نو مونږ د ژوندیو قدر نه کوو مونږ صرف د مړو قدر کوو. خبره دلته دا نه ده دا یو انسان ده وروره. زه هم په جوش کې راځم کنځلې کولی شم هر سړی کنځلې کولی شي. باید یو جنرال یو د هېواد جنرال ته زه احترام وکړم. جنرال نه چې یو ورځ دا د ریشیو اغوستي وي دا درې رنګه بیرغ یې په ټنډه وهلی وي دې ته باید مونږ احترام وکړو. که دې ته مونږ اول سر نه احترام کړی وه نن به زمونږ دا حالت نه وه. خو زمونږ مشکله دا ده چې مونږ طالب او یو جنرال یو شی سره بولو. مونږ هغې ته احترام نه لرو. پردي وطن کې مو چې عسکر ودروي داسې د سپیو غوندې ورته رپېږو یس سر یس بوس. په خپل وطن کې به چې درته وایي چې وروره چېرته ځې څه کار لرې چې چېرته ځم. ته څه وږې د خره بچیه چې ته ما نه تپوس کوې چې زه چېرته ځم. ته ما نه پوښتنه کوې چې زه چېرته ځم. که مونږ دا نه وکړې نن به زمونږ دا حالت نه وه. نن به زما خور نه سپکېدله نن به زما مور نه سپکېدله. که دا یو د پارلمان وکیل د خره بچی نه راتلله زما یو سرباز ته یې په مخ څپړه نه ورکوله نن به زما دا حالت نه کېدله. نن که زه د خپل سرباز نه بیا هم دفاع وکړم زمونږ حالت به ښه کېږي. که بیا هم زه نن راشم زه خپل هغه ته کنځا وکړم زه خپل جنرال ته کنځا وکړم چې دا یو جنرال ده ولې یې کنځا وکړي. دا یو جنرال ده خو په جنرال کې یو انسان هم ده. په وطن باندې زړه سوځي. هلته چې ناست د خبرې کوي د هېواد دپاره خبرې کوي د ځان دپاره خبرې نه کوي چې ما ته لږې پیسې راکړي. نو دې ته هم باید لږ سوچ وکړو لږ فکر وکړو. هغه چې کوم کس راځي یو افغان نه ده هغه یو پنجابی ده چې یو زما یو جنرال ته د احترام نه لري. مهرباني وکړه شنوار صاحب. وطنجار صاحب سلامونه او نیکې هیلې وروره. ګوره داسې دی چې دا اوس چې تا کومې خبرې وکړې صحیح ده که نه. زه دا وایم چې که دغسې موږ او تاسو راځو او په دغه سپیسونو کې او په نورو دغو کې همدغسې منطقي اصولي بحثونه وکړو په دې باندې موږ کولی شو چې هم مقابل لوری پټ کړو او هم دغه ولس د ځان تابع کړو. هغه کسان چې کوم هغه وطن کې دي او مثال لکه دغه دي دا یو. دویم ما دا نه دي ویلي چې لکه دا یا خاین دی یا پلانکی دی بستانکی دی. ما داسې درته ویله چې ګوره لکه ده ته نه و مناسب چې ده کنځلې ورته کړې وای ځکه د ده د هغه خپور شو. ګوره د هغه کې خپور شو. موږ او تاسو که د دې خلکو ملاتړ کوو باید دا ومنو دا ووایو چې یاره دغه کار یې باید نه وای کړی نور یې موږ ملاتړ کوو. دا خو داسې دی چې طالبان هر شی کوي او د پلویانو ملاتړ یې راځي. د طالب خپل ملا نه ولې دفاع کوي. د ملا راځي زما خور زه درته راځم آفرین. خو دا موږ او تاسو ورسره اختلاف لرو که نه لرو اختلاف ورسره لرو که نه. موږ دا وایو که نه چې دوی یعنې د منافقانو دغه مخې ته وړي چې یو مشر یو کس چې دی ظلم کا هلته خلک وژني یو بل شی کا او دوی بیا ور باندې پرده راچوي یا یو توهین کا یو تحقیر کا د ولسو دوی بیا هم پرده پر اچوي. ګوره هغه وخت کې زموږ مبارزه کامیابېدی شي وروره چې تر څو موږ حقیقتونه چې دی ومنو
یعنې د یو چا مثبت کار هغه وستایو ملاتړ یې وکړو تر شا یې ودرګو یو منفي کار چې دی یعنې په سالم انتقاد ور باندې وکړو او هغه ته د هغه مخ ورته راواړو چې په آینده کې دغسې کار باید ونه شي زما هدف دا وروره صحیح ده بل ګورئ وطنجار صاحب ما دلته هېڅ چاته نه دي ویلي ته کنځل مه کوه پیر صاحب دا یو خبره خالي وکړم بخښنه غواړم وروره دلته زه راغلم پرونه ما برخه واخیسته نو په دې کې خان یوسف راغی خان یوسف د دې پیر صاحب نه مایک واخیسته ویله شینوارې زه پوهېږم ته وطن ته ځې او ته ځکه طالبان د چپلوسي کړې ګوره هلکه دا څه بې منطقه خبره ده وروره دا څه دا ګوره که څه هم دې پیر صاحب ورته وویله چې ګوره دا سړی زه پېژنم او د هغې ولا نه دی ویډیوګانې پسې شوي دي زما کور ته طالبان راغلي دي حتی د سرې کتې کسان زما کور ته راغلي د خان یوسف کور ته به نه راغلي زما کور ته راغلي دي اوسه پورې ګوره زه دغې لګیا یم په ټویټر لګیا یم په فیسبوک لګیا یم په بل شي لګیا یم خو ما کې دا یو کار دی وطنجار صاحب زه اوس څه شی وکړم چې زه کنځلې نه شم کړی خان یوسف یې کړی چې زه یې نه شم کړی نو دې کې زما څه ګناه ده اوس خان یوسف غواړي چې ما باندې طالب ته کنځلې وکړه زه ورته یم ګوره وروره زه کنځلو والا نه یم اوس ته ماته ووایه چې آیا ګوره مبارزه ضروري نه ده چې ته مبارزه یو کس څوک مبارزه په کنځلو کوي او په کنځلو باندې ګور ده وطن دا ستا خپل فکر ده چې طالب سره ته څنګه مبارزه کوي او په څه شکل مبارزه ورسره کوي هغه ستا خپل کار ده وروره او پاتې شوله زه د تا پېژنم چې کم وخت نه تا مبارزه شروع کړې ده او د طالب په ضد مبارزه شروع کړې ده پاتې شوله زما جنرال چې طالب خپل سپي ته بد نه وایي زه خپل جنرال ته بد نه وایم زما جنرال ډېر ښه کړي دي چې هغې کس ته یې کنځا وکړه د هغه رنډۍ زو چې بیا را نه شي داسې زما جنرال بې احترامي ونه کوي دا که په وطن کې وه د ده په کونه یې کلاشینکوف کورمنډلی وه بیا به داسې خبرې نه شول کوله خو ډایرکټ په امریکا کې و په امریکا کې څه نه شول ورته ویله نو خبره دا ده چې یو انسان د بل انسان په احترامي کوي باید داسې کار ورسره وشي زه تا ته نه وایم چې ته طالب ته کنځا وکړه زه طالب ته کنځا کوم تا خو نه دي ویلي خان یوسف ماته ویلو خان یوسف وروره اوس دلته نشته دا ډاکټر صاحب لاس هم پورته کړی ډاکټر صاحب مهرباني وکړه دا خان یوسف نشته زه یو خبره کوم سولجره لومبیا خو سلامونه او دا فهیمه خبره غوږ ونیسه ګوره نن تقریبا 8 میاشتې مخکې چې ما یو پوسټ وکړو د ما ویل په فیسبوک باندې ما پوسټ کړی چې وطن اشغال دی که نه افغانستان اشغال شوی تا ویل نه دی اشغال شوی تا ویل اشغال ختم شو ما یعنې زه به اوس به زه درته دغه در سینډ کوم او دا خبره نشته چې کوم کار وکړم تا ویل اوس اشغال ختم شو تا ویل اشغال ختم شو پراته دي زه نه پوهېږم وطنجار څه دا کوم یو دی زه یم خاني په نامه خاني وروره خاني دي په فیسبوک باندې زه خالي دا یو خبره وکړم خاني وروره ته خپله خبره ګوره دا نه ته ووایه ته خبره وکړه خیر دی زه تا ته خالي یوه خبره وکړم بخښنه غواړم ډېره بخښنه غواړم زما د الله په ذات باندې قسم چې دا ټول کائنات پیدا کړی زه یو خبره وکړم دا خو ته یې چې 10,000 د سره نور شي ولا کم ورنه واړي والله بالله کم ورنه واړي خو ما دا خبره نه ده کړې ګوره زه د اولې ورځې نه تر ننه پورې زه د امارت د پالیسۍ خلاف یم دا اوس لاندې ګوره طالبان هم شته دي خلاف یم خو دا باید ته ومنې چې وروره جمهوریت سقوط شوی دی امارت په خاوره واکمن دی که ظالم وي که قاتل وي که وحشي که امریکا راوستی که هر څوک زه دا چغې درته وایم دا باید ته ومنې ته ولې په دې باندې نه پوهېږې که ته بیا دا وایې چې نه دی نو وروره خو په ټول افغانستان کې یو لحظه شینواري صاحب ګوره مخکې موږ خبرې وکړې دا طالب مې ومنه چې په ټول افغانستان باندې حاکم ده نو زه ورته تسلیم شم نه خو ته مه تسلیمه کنه خو تا یو لحظه د دې خبرې مفهوم دی دا ده چې یعنې په دې او د هېواد باندې حاکم ده اوس که غواړې که نه غواړې یعنې دا ومنه زه وایم یو لحظه دا خبرې که ته په مفهوم د خپل یو لحظه د خپل خبرو په مفهوم که نه پوهېږې دلته ملګري ګوره یو لحظه ما ته وخت راکړه دا خبره څه معنا لري بیا ته معنا بیا دې وکړه په ټول افغانستان کې حاکم ده څه معنا چې یعنې ورته تسلیم شم نه په ټول افغانستان باندې زه بیخي منم تا خبره مې ومنله حاکم شم خو زه دغه وخت کې جګېږم چې ټول افغانستان یې رانه تصرف کړی ده د دغه تصرف په مقابل کې بغاوت صحیح ده که نه خو ستا مخه چا نیولې ما درته اوسه پورې ته لګیا وې چې بیا ما ته هغه خبره کوې زه هم وایم چې افغانستان وجب همدغه اوس تسخیر ده وجب یې تسخیر ده زه نه پوهېږم دا زه خو پښتو باندې لګیم والله که کومه بله ژبه یم درته ورور
زه تاسو پښتو درته یم، زه درته یم چې اوس شینواره او اوس حاکم دی دې څه معنا څه نو حاکم ته شته یا حاکم ته شته یا شینواره صاحب خدای دې داسې حیرانه کړه چې زه دې څنګه حیرانه کړم. خبره دا د 25 دا تخمینا 15 دقیقې مسلسله ما او تام ډیالوګ وکړو، خاني صاحب سره لګیا 15 خو دا دې ملګرو زه نه پوهېږم دا ولې ستا په دریځ نه پوهېږي. خیر راځو دغه ډاکټر صاحب لاس چې کړی د ډېر وخت مهرباني وکړه بارغزي صاحب ته هم ښه راغلاست. ډاکټر صاحب مهرباني ډاکټر صاحب مننه جناب پیر صاحب، وطنجار صاحب، دوستانو، نوابي صاحب، یما جان، نومونه زیات دي خو ټولو دوستانو ته سلامونه او درنښت وایم. ګورئ دوستانو، زه شخصا د ما خپل دا شخصي نظر ده، زه د کنځاو نه سخت ځورېږم، ډېر خفه کېږم. ته یقین وکړه کنځلې کول یا یو بل ته بد رد ویل که نه، دا د موضوع حل نه ده بلکې عقدې زېږوي. موږ او تاسې چې سپیس ته راځو سپیس نیسو، زه همیشه هر سپیس ته ځم ولې یو ښه اورېدونکی ناست یم، ډېرې خبرې نه کوم. اصل هدف د ما دا ده چې ګوره که ته چا ته توهین وکړې دا د موضوع حل نه ده بلکې عقدې پیدا کوي، هغه ضد سره کوي. ته کنځلې ورته وکړې هغه هم کنځلې کوي. نو خبره مې دا کوله چې یو بل ته باید منطقي په دلیل باندې جواب ورکړو، د هغه ذهنیت سازي وکړو، ذهنیت ورته ورکړو چې وروره دا کوم کارونه چې ته کوې دا ښه کارونه نه دي. ته چې کوم کار دې شروع کړی یا کومه مبارزه کوې یا د خلکو سره کوم برخورد چې کوې دا خلک له تا څخه دي، له تا نه مایوسه دي، تا نه خوښوي. خلکو ته قناعت ورکړه، خلکو ته غېږ خلاصه کړه. نو بهتره لار دا ده د ما په اند باندې چې یو بل وزغمو او هغه انساني کراماتو ته احترام ولرو. بل ته ګورې په دا سپیڅو کې اکثره خوندې راځي، نو د خوندو له مخ کنځلې کول هغه یې نشي زغملی، هغه ځي له سپیس نه، سپیس پرېږدي. نو مبارزه هر څه یو حد لري. د پیر صاحب وطنجار صاحب مبارزه موږ ستایو، د ستاینې وړ ده. زه چې کله موبایل خلاص کړم تاسو یقین وکړئ که ورځې که شپه یې د دوی سپیس خلاصي، دوی خپلې خبرې کوي، یعنې دوی هغه خپل د کار وخت هم ولس ته ورکړی ده، د دې هېواد بچیانو ته یې ورکړی، کونډو یتیمانو ته یې ورکړی، غریبانو ته یې ورکړی، د وطن موجوده حالاتو باندې مبارزه کوي. دا هر څوک نشي کوی. ګوره هر سړی ژوند کوي، ورو یو مشکل لري، کور ته ډوډۍ پیدا کوي. نو د ما دا یوه غوښتنه ده، خیر ده یو بل مه توهینوئ، یو بل ته غوږ نیسئ، یو بل ته منطقي جواب ورکوئ. ډېره مننه دا د ما خبرې وي. مننه ډاکټر صاحب. زه دلته غواړم په دغه کې مسله کې زه یو خبره وکړم. دوستانو ته وایو چې طالب ته ښکنځل لورې کوو، دا کوو، هغه کوو. وروره یو خبره دغه باید موږ کښېنه ځان سره یې خپله د وجدان سره چې طالب مشران راځي وایي مکتبونه مې بند کړي چې دلته فحشات و. دغه فحشات کلمه که دغه یو پله کښېنو ځان سره چورته ووایو چې دغه فحشات څه معنا. فحشات یعنې چې په دې مکتبو کې ټوله چې وه فحشات روانه او څوک چې ورتله په دې مکتب کې ټوله فحشې وي. دغه ساده ټکو کې دغه کنځل که فهیم روشنوار دی، که زه یم، که پیر صاحب دی، دغه زما او تا خور او مور او هر څه خپلوان دغه مکتبو ته تله. آیا دغه زما خور او مور کورنۍ د کنځلې نه دي؟ که زه د طالب ته کنځلې کوم، د ده مشر ته یې کوم، د ده کشر ته یې کوم، دغه یې وجه ده. د هغه نه را تېر شه. دلته وایي په افغانستان کې په کابل کې فساد، په دغه کابل کې تا هم ژوند کوه، زما هم ژوند کوه، ګرد په دې کابل کې په دغه فساد کې، فساد یعنې چې فساد کې په دې کې اخلاقي فساد راځي، هر فساد په دې کې راځي. آیا زه و ته دا زموږ تاسې کورنۍ دا په دې فساد کې اخلاقي فساد په دې کې وروره ګله اخته وو؟ دا کنځانه ده څه شي ده ما او تا ته یې کوي. دا براله ټوله ملت ته، افغانستان ټولو خوندې و مندې ټولو ته ولس دوی کنځلې کوي. دلته تا ته راځي پر تا باندې فتوې ورکوي چې تا ته وایي ته مرتد یې. دغه مرتد کلمه آیا دغه توهین نه دی؟ دغه کنځا نه ده؟ تا چې یو څوک خور و مور کنځلې وکړي دومره بد نه دی چې تا ته یو څوک وایي چې ته مرتد یې. مرتد یې یا ته کافر یې یا د کفر ټاپه در باندې لګوي. آیا دا کنځا نه ده؟ تا ته وایي چې ته دغه خدای چې ته سر په سجده ورته ایږدې، ته وایي ته دغه خدای څخه منکر یې. دا کنځا نه ده؟ دا توهین نه دی چې ملت ته یې کوي؟
نو وروره چې زه دلته طالب ته کښېنم، طالب ما ته راځي مخامخ ما ته راته وایي چې وایي تاسې ټوله د کفار دغه تاسې مرتدین یاست، تاسې دا یاست، تاسې فحشات و دا و دا و. زه کښېنم غوږ ورته ونیسم طالب ته، خامخا به زه طالب ته کنځلې کوم چې په هغه ځای خوږېږي زه به ورته کوم. په هغه ځای کې چې د ځان ته مقدس کړی دی، د خپل امیرالمؤمنین او امیرالخوارج یې کړی دی، همالته به زه ورته کنځلې کوم چې دی په خوږ شي. زه په دې ورته کوم چې دغه درد احساس کړي چې ته یو مسلمان ته، یو مسلمانه خور ته چې د هغې په پرتوګ سجده روا ده، شاته لمونځ روا ده، شته لمونځ په وکې ته هغه ته بد رد ورته وایي، خامخا به زه کنځل کړم چې ته خوږ شې هماغلته، ته په کفر اخته یې. خپله ورته وګورې دوی په کفر اخته دي، پر خدای ملنډې وایي، پر قرآن ملنډې وایي، رسول ملنډې وایي، ستاسې پر هر څه باندې ملنډې، ستاسې په ملي ارزښتونو باندې ملنډې وایي، ستاسې په ملک، ستاسې په تاریخ باندې ملنډې وایي، په هر څه باندې تاسو ملنډې وایي. زه بیا هم ورته کښېنم، طالب صاحب صبر وکړئ چې زه پر تا نیوکې کوم. مور یې تا نیوکه سره وغیم، نیوکې نه ورباندې کوم. طالب ته ورته وایم چې ورور ته ارمونه یې، ته کافر یې، ته د پنجاب زوی یې، هر شي چې د خولې مې راوځي ورته وایم. ولې زه انسان نه یم، زه مسلمان نه یم، زه په دې خاوره کې ما وینه نه ده توی کړی، ما په دې ما غلامي، چا غلامي نه ده کړی. که ولاړ شوی یم توپک مې راخیستی په دغه اردو کې ولاړ وم، خپل د وطن مې دفاع کوله. زه نه د امریکایي په کیسه کې وم، نه دغه امریکایي چا راوستو، دغه خارجه چا راوستله، همدغو خلکو راوستل، راباندې حاکم یې کړله. خامخا به زه کنځا کوم چې یو څوک راځي ما ته ټول ملت کنځا کوي او همداسې په سیستماتیک کې کوي چې توبه بیا زه ورته کښېنم چې ولا ما زه به مولوي صاحب ته یا ملا صاحب ته د ارمونو ته زه کنځلې نه کوم. خامخا به یې ورته کوم چې زړی خوشحاله کېږي، زړی خفه کېږي، که څوک خوشحاله کېږي، که څوک خفه کېږي. مولانا صاحب طالب د بحث نه دی، طالب سره څوک بحث نه کوي، د هغه د بحث سړی نه دی. هغه دومره ذلیل انسان دی چې هغه تاسې وګورئ په دغه دوی سره کوم د سولې دغه کېده، خبرې ورسره کېده، دوی سره خبره کېده، دوی به ټلیفون راخېسته، جي ایچ کیو ته به زنګ وه. طالب سره خبرې زه نیوکې پر طالب خپله د نیوکې خپله یو پرابلم دی، یو مسله ده په افغانستان کې. د دوی کارونه مسلې نه دي، دوی خپله یو مسله ده. زه پر دې باندې زه باید طالب چې لرې شي زما ټوله هر څه سمیږي. زه پر طالب باندې پر بیرغ نیوکې وکړم، زه پر طالب باندې پر قرآن باندې چې پر دوی ملنډې وال دي، دوی پر خدای ملنډې وال دي، زه پر هغه نیوکې وکړم. طالب پر مکتبونه بند کړي دي، پر رسول یې ملنډې وال دي، پر چی چې اول زه نیوکې وکړم. طالب خپله د نیوکې شی دی، زه مستقیم پر طالب نیوکې. طالب په ذات کې دی خراب دی، د زما د وطن دپاره کوي. خامخا زه کنځلې ورته کوم، څوک خوشحاله کېږي الله اکبر، په مخ یې دې ښه شي، خفه کېږي. او پیر صاحب د ټولو نه ظالم دښمن ښه طالب ده. هغه د امرالله صالح خبره مه هېروئ، دښمن که بخواب غفلت را بیدارش نکنې. دغه کوم یو چې خپل هغه اصلي څېره ښیي، دا اصلي هغه طالبان دي، او هغه چې لږ درې ځان یې ښه کړي دي، هغه کوشش کوي چې نور دې مولکه کې وساتي. موږ افغانان باید دغه شعور صحیح خبره ده. او بل زه یو بله خبره کوم دلته، دا ګورئ دا زموږ تاسې پر چی چې دوی ملنډې نه دي والي، هغه شان چې مې ورته یاد کړه هغه خو پرېږده. اوس راځي یو چپلک فروش راځي، زه هغه ته ما ته په دې خلکو هغه جنرال یادوي. وروره دا پاکستان ستاسو په نظام باندې، ستاسو په نظامي باندې، ستاسو پر سیسټم باندې دلته ګورئ په ما باندې خیر تاسو مخکې دغه عنوان چې مالکه چې چا ته ما کنځلې کړي دي، زه ټولو ته بخښنه کوم. خیر په ما باندې دا عنوان هم تاسو ولید چې اوس وایي چې کنځا باید وکړو. پیر صاحب غلطې کړې دي. مولانا صاحب یوه دغه فهیمه پیر صاحب دغه فهیمه زه په افتخار یې وایم، طالب ته کمزا کول ما ته عبادت. یوه دغه طالب ټول افغانستان ته کمزا کوي، ټول افغانستان ته نواب صاحب پیر صاحب تاسو لږ اجازه ماته راکړئ، زه دوه خبرې کوم. خلاص خیر یوه خبره کوم، زه د مولانا صاحب خبره کې یوه خبره کوم. دا فهیم ما سره ټول د مخې د خبرو ستړي دي نن. یوه دغه فهیم ما سره په ټیک ټاک کې هم دغه ما یوه ویډیو اچولې ده، تاسې لاړ شئ فهیم صاحب ویې ګورئ په ټیک ټاک کې چې دغه طالب چارواکی پاڅېږي، د قرغې او د پغمان ټول خلک مرتګاوان معرفي کوي.
که ته سترګې لرې او تا کې رښتیا عزت ګوره خبرې مه کوه خبرې ته ما سره خبرې مه کوه تا سره زه مولانا په خبرو کې اضافه اچوم ته د خپل مه کوئ وروره مه کوئ پوره تاسو خپل په منځ کې نښلی مه کوئ دغه کار پرېږدئ که نه وروره که طالب ته څوک پیر صاحب بخښنه غواړم دا یوه اجازه راکړه زه درته دغه کس چې دغه عفه غواړم ګورئ زه دا تمام دا اوس چې ویل چې چا ته ما کنځا کړي زه ټولو ته بخښنه کوم اوس یو ځل اخره کې دا روژه مې بیا ماتومه ګورئ طالب ته کنځا کول چې څوک یې کوي زه وایم وروره بیرغونه دې پورته وروره د طالب په خور او په مور باندې دې وروره نه د سړی وخېږي او چې څوک یې نه کوي هغه یې د خپل کار ده ختمه خبره نور نه کوم پیر صاحب یو پیشنهاد لرم بیخي احتک کوي چې طالب ته قبضه عبادت ده پیر صاحب بیخي یو احتک کوي چې طالب پوه شي نوابي صاحب دغه پیر صاحب زه د اخرنۍ خبره کوم زه دغه روح الله ته وایم روح الله که ته ما سره کومه شخصي ستونزه لري مشکل لري وروره ما ته په اروپا کې اوسه کو سره نږدې نه به سره وګورو لاس ته د سیم خلاص هغه سیم خلاص دا یو دویمه خبره دا ده وروره نه ته روح الله پېژنې که پېژنې وروره نه پلار دغه پټۍ مو سره شریک دی نه پلار نیکه سره شریک دی وروره خدای ګورې دیو ته وروره دلته پرېښی موږ طالب پرېښی ته چې یو بل ته اختر طالب ته اختر ورته زه یو خبره کوم مایک دې کله هم پرېښوده بارکزي صاحب ته مایک ورکړئ هېڅ چا ته هم نور مایک ورنکړي چاته اجازه نه بغیر د بارکزي صاحب بیخي صاحب ته زه دغه رولا ورور ته او شینواري ورور ته دغه ورته وایم ورونو که تاسو یو بل ته دغه کوئ اختار ورکړئ داسې اختار ورکړئ ورته یې شینوارې که تاسو ما سره کوم پرابلم لرئ یو طالب مخته راشي پوښتنې سوټي ور ومنډمه داسې اختارونه ورکړئ ورته یې راسه یو طالب به زم راوځي وګورم چې ته څونه وایې چې زه به څونه وایې شم داسې اختارونه یو بل ته ورکړئ او مایک زه خلاصوم دلته هېڅوک شخصي دغه نه کوي خواهش کوم ټولو سره ورونه یو ټوله وروره د افغانستان بچي یو بل دښمن مو یو دی خپل په منځ کې دغه مه کوئ بارکزی صاحب مهرباني وکړئ تاسو او څوک دې نور مایک نه خلاصوي وروره مننه بارکزی صاحب مهرباني سلامونه وړاندې کوم پیر صاحب او نور پیرانو ته ظلم کوئ که نه خو بارکزی صاحب اوس راغی ستړی راغی دا ظلم دې په تا وشي پرېږده داسې نه ظالم ژوند مو غواړم آباد اوسېږئ موخره کې خیر دی یو څو دقیقې به خبرې کوو اکثره ډاکټر صاحب یو خبره وکړه دلته وختي ناست وو نه پوهېږم چې ناست به وي وایي موږ اورېدونکي پاتې کېږو اکثره چې زه راشم سپیس ته ناست یو غلي مشران ځوانان فعاله شخصیتونه ناست دي بحثونه کوي خبرې کوي افغانستان پر ناخوالو باندې خبریالان پکې ګورو اشنا صاحب لا کله کله پکې ګورم ډېر خوند راکوي چې د اشنا صاحب خبرې واورم خبره پر دې باندې ده چې کنځلو باندې بحث لومړی زما غوښتنه دا ده چې هغه کسان دي هغه غونډې کې د هغه شخصیتونو په اړه باندې معلومات وکړي چې په غونډو کې نظامي افسرانو ته نظامي جنرالانو ته چې هغوی د دې هېواد لپاره د دې خاورې لپاره د دې ولس لپاره 20 کاله مبارزه کړې ده او د هغه چا په مقابل مبارزه کړې ده چې هغې ته تا هم پنجابی ویلو ستا پلار هم ورته پنجابی ویلو ما هم ورته پنجابی ویلو او بل افغان هم ورته پنجابی ویلو مګر دغه اتل چې نن په امریکا کې د خپلو نظامیانو سره ناسته پاسته کوي ولاړېږي غونډې هلته کوي هلته د دشمن لخوا په یو مغرضانه ډول باندې په یو استخباراتي ډول باندې یو څوک عیار کول اول ته جنرال ته لومړی د دې جملې څخه تاسې وګورئ دغه جمله چې را په میډیا کې پورته ښکته کېږي دا اول تاسې وګورئ چې د طالبانو د پلویانو لخوا څخه دا وایرل سوي ده وایرل کېږي او هغوی یې بار بار مخته کوي معنا د دې ورکول کېږي چې دا یو هغسې لوبه ده چې دلته د هغه افسرانو هغه شتون چې په دې سیمه باندې موجود دی او د خلکو په زړونو کې ځای لري د هغوی د بدنامولو سبب وګرځوي په دې باندې به اکثره هغه ځوانان پوهېږي چې د واقعیت کې د هېواد په د ملا په تیر کې پاتې شوي وي او هغوی بیا پوهېږي چې ما ته د کومه ځایه څخه ستونزه جوړېږي دلته زما سره په استخباراتي اړخ باندې څنګه لګیا دی دا دشمن زما سره په اجتماعي اصولو کې دی زما سره کم استخباراتي اړخ کم ایډیوي تبلیغاتي برخه زما سره مخې ته بیایي او دلته ډېر څه شته دی
نو په همدې اساس باندې اول هغه قضیه باید سړی وڅېړي ویې ګوري چې هغه شخص جنرال صاحب ته څه ویلي دي او بل مقابل جواب. جنرال خو څه پیغمبر نه دی، څه رسول خو نه دی، څه خو شیخ الحدیث نه دی چې جنرال به څه نه وایي، څه خو عالم نه دی چې دا به هغه یو نظامي جنرال دی، د جګړې لپاره روزل شوی دی، فکر افکار یې ټول د جګړې په تمرکز کوي او معلومات به ورته دا اوس فی الحال د هېواد یو برجسته جنرال پاتې شوی دی، نړۍ پرې غږېږي، دنیا پرې غږېږي، راپورونه دي ورته راځي د هېواد په اړه باندې. په دا اوس وروستیو شپو کې په افغانستان کې واته د افغانستان بچي قهرمانان شهیدان شوله، نو حتما د داسې اشخاصو بیا طبیعت خراب وي، نو د دغه ځایونو څخه د داسې مجلسونو څخه خلک استفاده کوي، ګټه پورته کوي او پورته کړې ده په ډېرو وختونو کې. دویمه خبره دلته دا اکثره دوستان وایي طالبانو باندې زه انتقاد کوم. دا چې طالب وپېژندلو معنا د دې ورکوي چې ته طالب منې، ته چې طالب باندې انتقاد کوي معنا د دې ورکول کېږي چې ته طالب منې. موږ طالب نه منو، موږ طالب ته وایو چې ته پنجابی د پنجاب د اجر ادارې که انتقاد در باندې وکړمه بیا معنا د دې ورکول کېږي چې ما ستا د خپو منځ کې خپل سر کېښودلو او ما دا 20 کاله چې کوم د دې هېواد لپاره قرباني زما نه یوازې دا هر د وطن رښتینې بچي معنا د دې ورکوي چې بیا دا 20 کاله دا چې موږ څه کړي دا اشتباه شوې، دا غلطي شوې ده. نه، موږ اشتباه نه ده کړې، موږ د خپل هېواد لپاره، د خپل ولس لپاره، د خپل ملت لپاره قرباني ورکړې ده او ښه په نرم ورکړې ده. افغانستان د قانون اساسي تر چوکاټ لاندې ورکړې ده، د کوم بل چا د اسټبلیشمنټ لاندې راروزل شوی تربیه شوی نه یم چې د بل چا د اسټبلیشمنټ لاندې د بل چا په مدرسه کې تربیه راکړل شوي وي او صرف دغه تربیه راکړل شي چې څنګه ور واوښتي ولی مسجد هم کافر دی، سرباز هم کافر دی، جنرال هم کافر دی، وزیر هم کافر دی، سیاستوال هم کافر دی، مدني فعال هم کافر دی، ژورنالیست هم کافر دی، قومي مشر هم کافر دی، ماشوم بچی چې مکتب ته ځي هغه هم کافر دی، کتاب هم کافر دی، قلم هم کافر دی، کتابچه هم کافره ده. ولې په دې سترګې پټوو؟ د همدې هېواد لپاره، د همدې ولس لپاره په همدې خاوره کې راروزل شوي وو، تربیه شوي دي. خیر دی چې دا چې په افغانستان کې یوه سیاسي د افغانستان پر موضوع اړه باندې دنیا یو ګیم شروع دی، نو داسې خو نشي کېدلی چې زه د پرون سرباز به وروره جانه په یوه شي باندې داسې راګیرومه تا کنځلې ولي کړي دي. او طالب ته به دا صرف وایم چې زه تا باندې انتقاد کوم او پنجابی او 15 کاله دې وړاندې ویلي پنجابی باندې څنګه انتقاد کوي چې ورته هغه دې وژني، هغه دې ختموي، هغه دې له منځه وړي او په همدې ترتیب باندې کوشش کوي چې په سره کم دي دلته په توره تیاره کې وساتي. دا مکاتب چې در څخه بند کړي ته پوهېږي 2 کاله څه کم زیات و کم ستا نسل څومره شاته روان دی. په دې شیانو باندې دوستان نه پوهېږي. زه پوهېږم چې بعضې اشخاص، بعضې کسان بعضې څوک نه بدوي د ډار لاندې دي، د هغوی کورنۍ په افغانستان کې موجودیت لري، د هغوی ورونه، کاکاګان، ماماګان، خپلو خپلوان ورته وایي چې احتیاط کوه موږ ته ستونزه جوړوي. دلته په پوره ډول باندې د دې خلکو په لاس کې واک دی، اختیار دی، ننیستل دي، تړل دي، چپه کول دي، وهل دي، وژل دي، ختمول دي، بدنامه کول دي، ټاپې در باندې وهل دي. دا ټولې فارمولې د دوی سره دي. هغوی ورته دا نصیحت کوي. دا تاثیرات غورځول شوي دي په اروپایي هېوادونو کې چې په کوم ځوانان دلته موجود دي، یا په اوس وخت کې راغلي یا څه د مخکې راغلي وو. دا که په ټوله اروپا کې شي، که دا په غربي نور امریکا او په خلیجي هېوادونو کې شي، عربو کې شي، دا ټول اثرات غورځول شوي دي. دا خلک یې ویني. یو ځل خو د افغانستان حالات تاسو په دې رسنیو کې ارزیابي کوئ، ویې ګورئ. که چېرې د هېواد په چارو کې یو د هېواد په ملا په تیر کې پاته شوی بیا به تا ته معلومېږي، او که نه نو بیا خو هسې دغه خبره ده. دویمه خبره دا ده چې داسې اشخاص پر روانو شپو کې زه څومره فکر کوم بعضې مشران په امریکا کې لګیا دي، مجلسونه کوي. کېدای شي دغه مجلسونه اروپایي هېوادونو کې بعض ځایونو کې وشي، مګر دشمن کوشش کوي چې په همدغسې ځایونو کې درته ستونزه جوړه کړي او داسې الفاظ درته وړاندې کړي، مخې ته یې کړي په رسنۍ لپاره چې هغه راوخېږو چې ستا د خولې څخه داسې الفاظ راووځي، ښنځل به درته کوي. کېدای شي په بوټانو چپړو باندې وویشتل شي. نو دا به کېږي، دا دشمن دی او دا دشمن د خپلو اهدافو لپاره دا خبرې کوي. دا اوس چې موږ تاسو دا دومره بحث پرې وکړلو، دا دومره خبرې موږ پرې وکړلې، 40 منټه نه پوهېږم. شینوار صاحب، محترم شینوار صاحب، زه پېژنم د نږدې نه، افغان بچی دی. د پیر صاحب سره 45 منټه ورسره لګیا دي. دغه هم د طالب یو پلان دی چې موږ یې په همدې باندې مصروفه کړي یو.
هغه هلته لګیا دی، هغه دې هر څه کوي. تا لپاره یو څو اشخاص په ټیک ټاک، فیسبوک، ټویټر کې درته تیار کړي دي، یا په پیسو باندې یا د پیسو په بدل نه یا د مجبوریت په اساس باندې. څوک په دوبۍ کې درته کښېنولي دي، څوک په امریکا کې درته کښېنولي، څوک په جرمني کې درته کښېنولي دي، څوک په سویډن کې درته کښېنولي، څوک په فرانس کې درته کښېنولي، څوک په بل کونج کې درته کښېنولي. ستا سره وروره په اجتماعي اړخ باندې ستا سره داسې یوه مبارزه کوي، داسې یوه مبارزه کوي چې ستا نه هر څه سلامونه یارانو. نه پوهېږم دا اپشن تاسو ته راغی که څنګه؟ ما موبایل تک سپین شو یو ځل. السلام علیکم. او پیر حاجي هغه ریپورټ شوی دی، نو بیا صحیح ده. ما چې څنګه ختم شو؟ نه اپشن تاسو ته راغی؟ نه اپشن رانغی، اینډ شو. هماغه تا ته چې سپین شوی دی هماغه ریپورټ شوی. ما ته یو شی راغی چې هلته لیکلي وي the space has been ended. هغه یو اینډ کېږي. اما د سپیس اونر ته چې دی سکرین سپین شي نو معنا دا چې ریپورټ دی. دا ټیک ټاک چې ریپورټ شي لایک ورکول کېږي، دې ته څه ورکول کېږي؟ دې ته کمنټونه ورکول کېږي. کمنټونه کوم ځای کې کمنټ وکړو؟ دغه اوکې پیدا مې کړو. هلته نه پوهېږم یاره ورکې کړه. دغلته خو موږ نازوانه دښمن سره مخامخ هستو. زه قصه کې مه اوسېږه پیر صاحب. نه ډېر قصه کې ناست اخته یې دی. ښه پیر صاحب، زه یو څو خبرې کوم، د هغې نه بعد لږ ذره بیرون وځم. ستاسې دا موضوع ډېره ښکلې ده، دا ډېر زبردسته موضوع ده. زه یو څو خبرې کوم، زموږ دغه افغانان دې خفه نه شي. ګورئ، اوله کې زه نه کنزلمار وم، نه زما پلار کنزلمار و، نه زما قوم کې کوم کنزلمار شته. صحیح ده؟ که زه کنزلمار شوی یم د طالب د وجې نه، چې طالب کله جګېږي پاک مسلمان ته د کافر خطاب کوي، زه مجبور یم چې هغه وکنځم. چې طالب کله جګېږي د مسلمانۍ اړخ د کفر په اړخ رااړي، زه مجبور یم چې هغه وکنځم. صحیح شو؟ چې طالب کله جګېږي زما پاک شهید ته د مردار لقب ورکوي، زه مجبور یم چې هغه وکنځم. صحیح شو؟ او پسې ورتېر شه. طالبان که دا خبره کوي چې موږ کنځلې نه کوو، حماسي د دې لوی ترین عالم دی، همدې حماسي د قرآن ته کنځلې وکړې که ونه کړي. وایي په قرآن کې لوګر یاد شوی دی، دا د قرآن توهین دی، قرآن ته کنځل ده. صحیح شو؟ قاري خوستی راپاڅېدو، وایي په افغانستان کې داسې شخص نشته چې د اسلام په لار روان وي بغیر د طالبان. ټول افغانان یې کفار کړل، نو زه خو مجبور یم چې ویې کنځمه. او په ضمن کې زه بیا ورته عفه هم کوم، کنځمه خو عفه ورته کوم. بله خبره، متقي راپاڅېدو، په هغه کې ناستو، د خارجي ملک ته راغلی، څه نومېږي مملکت، هلته په جلسه کې ناستو. 21 کاله امریکایان په افغانستان کې وو، او وایي افغانان وایي 80% افغانان وایي کفر ته اوښتي. اوس وایي موږ کار کوو چې دوی بیرته اسلام ته واوړي. نو متقي غوندې سړی چې کنځل کوي، نو زه خو د طالب عصب و نسب کنځم. طالبان د وجې نه زه کنځلمار شوی یم. ملا برادر راپاڅېدو، په قطر غونډه کې دا خبره وکړه، وایي موږ امریکایان دپاره کار کوو په دې چې امریکایان زموږ دوستان دي او افغانان وژنو. دا خپله یو کنځله ده. زه مجبور یم چې طالب وکنځم. مبین راپاڅېدو، د خوست په غونډه کې غټ دا غټکوني ټول ناستو، غټ خېټي ټول ناستو. دلته یې غږ زما ولسمشر ته توهین وکړ او دیو ورته خندل. نو د دیو کنځلې ملهم او زما کنځلې زهر، چې طالب یوه خبره زما د ملت او زما د ولسونو په باره کې غلطه کوي، زه ورته 2.5 لکه خبرې ورته غلطې کوم. 2.5 لکه خبرې. که هر څوک ما ته دا هغه راکوي، دا پیغور راکوي چې خان یوسف په ته کنځلې کې کومه د طالب د وجې نه کوم. طالب ما نه کنځلمار جوړ کړی دی، مبین ما نه کنځلمار جوړ کړی دی، صاحب خیبر ما نه کنځلمار جوړ کړی دی، دی حماسي دی ما نه کنځلمار جوړ کړی دی. 7 کاله کېږي په دغه میډیا کې پیر صاحب شاهد دی، په دغه 7 کالو کې موږ کنځلې کله نه وکړي. دیو به راغلل، زما شهیدانو باندې به د کافر ټاپه ولګول، زما پاک سپین افغان به یې کافر کړ.
زه خو بیا مجبور یم چې کنځا ورته وکړم. زه به خبر نه وم، زما مکتب به الوت یو، زه خو مجبور یم چې بیا ویې کنځم. هغه خو قاتل دی، زه خو قاتل نه شم جوړېدی. زه خو د نبي علیه الصلاة وسلام امتي یم، هغه خو د جنا امتي دی. دغه فرق دی ما کې او هغې کې. زه د هغه پیغمبر امتي یم چې د خدای طرف نه راغلی او هغه د هغه نفر پیروي کوي چې کوم یو د انګلستان د خوا راغلی او چټلستان پرې جوړ شوی دی او چټلستان د خوا نه افغانان بې ګناه وژل کېږي. چې طالبه د چټلستان لکۍ تو نیسي، ستا ماشوم حرامي دی، تو حرامي، ستا عصب و نسب حرامي دی. والله په بالله که رانه څوک مسلمان ثابت کړي. ډېره زیاته مننه. همدا او په آخره کې دا وایم پیر صاحب زه طالبان کنځم خو عفه ورته کوم. طالبان کنځم او طالبان ته عفه کوم. مننه ډېره زیاته. انا سفر وره د حماسي یوه بله خبره هم کړې ده، وایي سلیمان علیه السلام جلال آباد ته هم راغلی. نه پوهېږم نو کېدای شي هغه به زمونږ تره زوی و. نو دې د خدای پېښو به دې خو دومره کنځلې کړي چې راټولې کړي وروره اسمان نه پسونه. دا خپله کنځل ده. پیغمبرانو ته کته نه شو، اصحابانو ته کته نه شو، اسمان نه پسه کته کېږي چا ته؟ هغه جلال الدین حقاني ته، هغه حقاني ته چې شمار یې کې په میلیونه 4.5 میلیونو افغانانو قاتل جلال الدین حقاني، نو هغې ته پسونه راځي. دا خپله کنځل ده. او بیا دې کې حدیث هم راومنډي، دې کې قرآن هم راغی چې دا وایي کوم حدیث دا وایي پرې شل ته ما ته په قرآن او په حدیث ثابت کړه چې کوم پسه که پیغمبر ته هم کته شوی و که نه پیغمبر ته، زه به د هیبت الله عبادت وکړم، که نه دا هیبت الله بیا سپی معرفي کوي. والسلام. دا بارکزی صاحب هم راجیک کړی دی او که نه که راجیک کړی مې بارکزی صاحب تاسو خپلې خبرې نیمه کې پرېغوستې وه، سپیس خراب شوی، خپلې خبرې وکړئ. فکر کوم پیر صاحب هم نشته دی. پیر صاحب چېرته یې؟ دلته یم مهرباني ځونډیه. بارکزی صاحب ځونډی صاحب ستاسې نمبر دی ورځي. ښه مننه. بارکزی صاحب که تاسو خبرې کوئ مایک د سره وي نو مهرباني که ښځه خیال دغه نشته. سلامونه او نیکې هیلې احترامات د سپیس ټولو ګډونوالو ته خوشحاله او سوکاله او ارامه اوسئ او سرلوړي او ودان افغانستان په هیله. موضوع دلته خان یوسف صاحب زه به په دغې موضوع باندې لږ راوسرخېږم، یو لنډه تبصره به ورباندې وکړم، دغه خپل نظر به تر تاسو در ورسوم. ګوره نن اختر ته تقریبا 3 ورځې پاتې دي، نن د روژې 28مه ده. نن شیخ هیبت الله بیانه ورکړې ده پر ځای د دې چې ګوره زمونږ او ستاسو دغه 2 ملي ژبې دي چې یوه پښتو ده یوه فارسي ده، پر ځای د دې چې په فارسي یا په پښتو باندې بیانه ورکړي او دې ولس ته چې څه غوښتنې لري په هغه زه خو فکر نه کوم که دا د چا خبره د سکرین پردې ته راشي او دغه خپله مبارکه څهره دغه کې پوه شي دې ملت ته راښکاره کړي. زما خو په هېڅ یقین شوبه نه شو دا هسې سرې چوک خبرې دي، مګر دا سړی راپرسېږي. ګوره اوله بیانه د اردو په ژبه کې د افغان ملت ته ورکوي. ولې موږ پنجابیان یو، ولې موږ د چا خبره پوه شي دغه اردو زموږ ملي ژبه ده. کله عمران خان راغلی دی، کله باجوه راغلی دی، نواز شریف راغلی دی، ستا په پښتو کې ستا ملت یې هغه ورکړې ده، د اختر مبارکي ورکړې ده، یو بیانۍ ورکړې ده. موږ خو دا خبرې ګوره همیشه کوو چې دا خلک پنجابیان دي، د دې خلکو سوچ فکر پنجابی دی، دا خلک د افغانستان نه دي، دا خلک د افغانستان او د افغانیت ستر دښمنان دي. کوم کار تاسو نه ګورئ ګوره چې دا خبره د افغانیت خلاف دی، د افغانستان په خلاف دی. پرون یې ګوره د خوست په زړه کې د تور پنجاب بیرغ یې تاسو ته پورته کړی دی، سبا ورځ به ګوره په کابل کې به پورته کړي، په ار کې به وروره پورته کړي. دا خلک ګوره رو راخوځېږي. ګوره یو سړی چې ګوره 30 کاله چې یو سړی د چا خبره په پاکستان کې تور کړي او پاکستان ورباندې دومره مصارف ورباندې وکړي، دا وروځي په حقانیه مدرسه کې او په اکوړې مدرسه کې، ته به هغه نه د چا خبره د افغانستان د پرمختګ او د افغانستان د ښېرازۍ سوچ و فکر کې. زه وایم دا حماقت دی. افغانانو دا خلک وپېژنئ.
دا د افغانستان دښمنان دي. دا خلک د افغانستان د ارزښتونو دښمنان دي. دا خلک د ګوره چې د کومې ورځې نه راغلي د افغانستان ټول ارزښتونه یې د خپو لاندې کړي. او ولې ګوره ملي بیرغ راښکته کړو. احمدشاه بابا دې نه مني، میرویس نیکه دې نه مني، غازي امان الله خان درته کافر بولي. مګر هم هغه سړی ګوره چې د چا خبره چې دا وطن یې غوښتلو ګوره چې د سیالو سره یې سیل کړي، خو مګر هم یو کلکانې په مخ کې ودرېدلو، هغه نظام مې راولنګولو. دا خلک څوک دي؟ خو دا کلکانې او د دې خلکو سوچ فکر یو دی. دا ټول د افغانستان دښمنان دي. په لحاظه ګوره که څوک د دې خلکو په وړاندې باندې لږ غوښه سپیه پوه چې خبرو ته غوږ ونیسه. د دې خلکو په وړاندې باندې که هر څوک ګوره د قلم مبارزه کوي، که د وسلې مبارزه کوي، نظام راځي، هغه نظام موږ ته د منلو وړ دی. موږ مسلمانان یو 5 وخته لمونځ کوو. په نړۍ کې که تاسو وګرځېږئ ګوره د افغانانو غوندې ګوره په دین او په اسلام باندې مستحکم خلک نشته چې په دین او په اسلام باندې سر ورکوي. ګوره هغه افغانان دي. تاسو ورشئ په پنجاب کې وګورئ، تاسو په راولپنډۍ، په پېښور او په دې ځایونو کې وګورئ، کله چې یوه نجونه، کله چې یو جلۍ مکتب ته ځي ګوره نیم پرتوګ یې اغوستی، نیم یې نه اغوستی، څادر خو پرېږده. مګر هم زما خویندې چې مکتب ته ځي، دغه 20 کلنه دوره یې ګوره یو ستر او واضح مثال دی. مخ به یې ګوره پټو تور کالي به یې اغوستي، سپین څادر به یې په سر و. نن ګوره تاسو راغلي یاستئ زمونږ په دې افغانو پېغلو باندې، په دې افغانو خویندو باندې د بېدینۍ تور مار باندې ولګولو، د ټابلټکا تور مار باندې ولګولو. امن غوښتلی نو ته به راغلی په دې هېواد کې به دې امن غوره کړی و، نه به د پنجاب باروت راوړل. نن چې د پنجاب باروت زما او ستا پر هېواد کې کېږي، چا لامل دي؟ دا طالب ده، دغه طالب ده. د نر غوندې وایم، په ویاړ وایم، په افتخار وایم چې طالبه پنجابی یې، پنجابی به اوسې او پنجابی به یې. خو زه وایم متحد اوسېږئ. دلته چې دی نور مشران هم راغلي دي او زه خپل مشر ښاغلي بارکزي صاحب ته نور وخت ورکوم. زه به دونه ووایم چې ژوندی دی وي افغانستان او ژوندی دی وي د افغانستان ځوانان. خو دونه به ووایم چې افغانستان چې دی زموږ او ستاسو ټولو کور دی، مګر د طالب کور نه دی. چې ولې طالب په کار رقم دی، د یو پالیسي د یو هغه غړی دی. نو زه چې دا ټولو ته چې دا ښه وخت غواړم او درته سپیس کې پاتې کېږم. ښاغلی ظهیر صاحب راغلی دی، نو ټولو مشرانو ته دغه وایم، ځوانانو چې ستاسو کې ټولو کې کشر یم، نو که کومه غلطي رانه سوي اول ځل داسې سپیس کې خبرې کوم په دون هغه باندې، نو ستاسو څخه ډېره مننه کوم او ډېره بښنه په دې غواړم چې که ما پښتو کې کوم مشکل یا کوم پرابلم رامنځته سوی، بیا هم دنه بښنه غواړم. خو دونه به ووایو چې باید متحد اوسېږو د خپل هېواد لپاره، د خپل ولس لپاره. باید داسې کار وکړو، پر یو داسې فکر باندې وغږېږو چې هغه د افغانستان د آینده نسل لپاره یو سمبول وګرځېږي. مګر جګړه د حل لاره نه ده، نه غواړو چې جګړه وکړو، خو مګر دونه وایو چې طالبه د خپلو کړنو څخه لاس په کار، هغه لاس ایسته کړي، خپلو کړنو څخه وځه. که چېرته ونه وځې که نه، د افغانستان ځوان څه کوي چې د زانګو ماشوم به د ستا پسې راجګېږي، په سوټه کې به دې وهي او ولاکه دې خپل ماړی به څه کوي چې خپلې پزه ملاکه پاکه کړي. نو مننه کوم، ټولو ته ښه وخت او ښې شېبې، او زه خپل مایک بندوم. زه دنه څو پوښتنې لرم. کولی شو؟ زه دنه څو پوښتنې لرم، کولی شو؟ آواز لرئ؟ د اواز نشته که ماته نه راځي پیر مولانا صاحب؟
دا نوبت ورکوئ زه لږ تلیفون کې مصروفه یم ځونډی خیر ده تاسو غږ وکړئ پیر مولانا هم کار کې مصروفه ده زه دا بل تلیفون کې مهرباني زه به درسره همکاري وکړم خاموشه وروره مهرباني وکړه ستاسو لاس پورته دی هغه نه بعد به بیا هغې ته راشو نقاد خاموشه وروره تاسو موږ سره راغلي یاستئ مایک کې ښه نقاد وروره تاسو مهرباني وکړئ سلام علیکم ټولو دوستانو ته زړه د کومې خپل الو زما غږ اورئ وروره ستاسو اواز موږ ته راځي مهرباني وکړئ تاسو خبرې کوئ او خپل نیکې هیلې وړاندې کوم ټولو دوستانو ته ځونډی صاحب تاسو او دلته یو بل ورور کله چې زه دلته راغلم یو خو مې ستاسو خبرې واورېده بل یو بل ورور تاسو نه مخکې د هماغه په مورد زه غواړم چې خپل نظر وړاندې کړم یو خو تاسو وویل چې شیخ صاحب په اردو ژبه د اختریز د مبارکي پیغام یې مسلمانانو ته ډالۍ کړی ګوره ورور هغه یوازې په اردو ژبه نه دی هغه په 5 ژبو دی نو ځکه چې مسلمانان نه یوازې چې په افغانستان کې دي دې کې شک نشته چې مسلمانان په دنیا کې په دا ضروره قربان دې شم موږ ته د افغانستان خلک اولیت لري زه په پنجابي باندې څوک زه په اردو صحیح دی ځونډی صاحب ما ته وخت راکړئ ځونډی صاحب ما ته وخت راکړئ چې زه مې خبرې وکړم خیر تاسو بیا سلوکې لرئ بیا تاسو کولی شئ چې زما خبرو باندې خپل رد ووایاست اوس ما ته وخت راکړئ چې زه خپل خبرې وکړم بوتله که مایک دې بله خپله خلاص کړی و په خلکو په خبرې کې لاندې د پورته یو او بل نو خبره په دې کې دی ورور چې دا اختر خبره کوم خبره نه خلاصوي دغه هر چا مایک خلاص کړي دا طالبانو ته وایم که مایک مو خلاص کړي صبر وکړه نه اساس ما خبرې په نو ځونډی صاحب وګورئ که ما خبرې نه خلاص کړي دغه طالبانو که مایکونه مو خلاص کړه لاندې مو غورځوم یو بې نظمي به نه جوړوئ او بل نه خبر شته کوي چې د خبیث دغه په اردو کې دغه کړی غولې خوړل د ولې په ازبکي کې نه کوله مهرباني بلې تاسو زما غږ لرئ وروره مهرباني وکړه تاسو خپل هغه وکړئ ځونډی صاحب دلته نه پوهېږم د قربانه نه کوم یو د میوټ بټن وهي او زه میوټ کېږم بیا خبرې نشم کولی په هر حال ما ته وخت راکړي چې زه مې خپل خبرې وکړم بیا که څه انتقاد لرئ تاسو خپل رد را باندې وکړئ اوس ما ته وخت راکړي چې زه مې خبرې وکړم نو خبره په دې کې دی دوستانو چې موږ او تاسو الحمدلله مسلمانان یاست او مسلمانان یو بل ته د اختر مبارکي ورکوي نو دا مسلماني او اسلام او مسلمانان یوازې د افغانانو په منځ کې نه دي موږ او تاسو عرب مسلمانان لرو موږ او تاسو د اردو د ژبې مسلمانان لرو یعنی په ډېرو ژبې کې مسلمانان لرو نو موږ که کولی سو چې په هره ژبه که خپل اختریز پیغام مسلمانانو ته واورو او هغه هم د یو زعیم د ادرسه دا هیڅ مشکل نه لري او که دا یوازې په اردو وای که یوازې په اردو وای بیا دلته مو ویلی شوی چې صحیح ده دلته مشکل دی لیکن دا که په 5 ژبو وي نو بیا دلته زما په نظر څه مشکل نشته او بل دا چې دلته یو ورور د پسونو حواله یې ورکړي چې دوی ته پسونه راتله دوست ما ته غږ نه راځي ستاسو اواز دې نشته وروره مایک یې څه ستونزه راغله مایک ورواس بخښنه غواړم نه هېڅ خبره نه د مایک دغه څه ګوره ښه ته کوم خبره کوې دلته موږ دغه اردو ژبې مسلمانان لرو دغه دا افغانستان دی که دی په افغانستان د ادرسه چا دغه کې افغانانو ته باید اختر مبارکي ورکړي په افغانستان کې کوم ژبې دي په هماغه باندې باید دغه د اختر پیغام ورکړی وای اردو چې هر چا په اردو کې دغه د افغانستان د ادرسه چا په اردو کې خط لیږلی دی چا ته اختریز یا کم پیغام ورکړي غولې خوړلی د پلار سره یې خوړلی دی دا د سپي زوی د خنزیر اولاد
دا امیر مولانا وروره خیر دی ما ته وخت راکړي تاسو هغه مه یادوئ د بده ژبه مه کاروئ روژه دی که څه رد پکښې لرئ یعنې د یو مسلمان په صفت د یو افغان په صفت د یو یعنی اهل صالح انسان په صفت تاسو کولی شئ په ښه ژبه خپل خامخا چې یو اهل صالح چې نه وي یو خنزیر ته به خنزیر نه وایي څه شی به وایي پیر صاحب وبخه پیر صاحب وبخه دوی ته دوی ته افغانستان ولس ولاکه مهمه دوی ته پنجاب مهمه هیواد جانه دا زما خبرې خلاصې شي بیا ته دې خبرې وکړه روسیې کې مسلمانان دا زما خبرې خلاصې شي سلام که ته خبرې وکړې نو څه خبره به وکړې خدا به وکړې چې خیر دی که پنجابۍ کېلی پنجابیانو ته یې نو نالت په داسې خلکو چې د خپل وطن کې د پنجابیانو ژبه یې شرم په پاکستان کې ګوره خورې دا زما وار دی ما ته وخت راکړئ چې زه مې خبرې وکړم بیا تاسو که څه انتقاد لرئ انتقاد مو په داسې دوستانو چې په خپل وطن کې پردۍ ژبه هیڅ ضرورت نشته چې دا سپیناوی ته موږ دلته راکړئ هیڅ ضرورت آفرین خورې داسې خبره دې ورکړه طالب ته نن شرم پکار ده به دې ښځې ټیکری واغورځي زه د هیڅ چا پلو خبره نه کړم تاسو دا نوبت مراعات کړئ دا څه رقم خپل وطن کې پردۍ ژبه نه غواړم زه د هیڅ چا پلو نه یم په زما وطن زما د زما ژبه پښتو د نور ژبې ډېرې دي پکې پنجابۍ اردو ته ضرورت نشته دی او تاسې له شرم نه درځي چې دې ځای کې ناست یاست سپیناوي یقین وکړه که تا په دې باندې مطمئن وای ستا خبرې به نه نښتی خو دغه نه ثابتېږي چې تم شرم نه هغه پنجابیان چې ډوب کې مرو ته په خپله ما دومره شرمګې چې سپیناوی نشي کړی دا څومره د شرم خبره ده خورې ته دې خپل رد وکړه زما پر خبرو هېڅ مشکل نشته ته دې خپل رد وکړه خو ما ته وخت راکړه چې زه خو دې خبرې غلطه به غلط ستا په نظر دا چې غلط هغه خبره ده چې خر به خپل دی او پاک بل وړي تاسې نه اوس هغه شی نه شوي دي هر څه م قبلوو خو زما په وطن کې پردۍ ژبه زما په وطن کې د پنجابیانو ژبه هېڅ کله هم نه قبلومه او ته هم باید چې قبوله نه کړې که ته یو پښتون یو افغان ما ته وخت راکړه زه دې خبرې کوم بیا ته دې خپل نظر ووایه بیا ته دې خپل نظر ووایه زه راخورې او ته کرار دې سپیناوی کړي پیره زما آواز لرئ بلکل زه ستاسو آواز لرم دا دغه لږ مصروف دی ته ماته دا دغه ما ته راولېږه درغلم اوس درغلم زړګی درغلم اوس څه خبره ده ښه البته زه ما خبرې وانه اورېد دومره خبرې مې واورېدلې چې زهرا خورې ویلې چې دغه د پردي ژبه نه منم خپله ژبه هله دلته د ورور کومه ژبه یا د پیر صاحب ایبتوف خنزیر نه دی که نه ده په اردو ژبه کې اختریز پیغام ویلی دی په اردو ژبه کې نو په دغه باندې اوس نقاد دی که نفاق دی دی راغلی هغه ته پرتوګ ګڼي مهرباني ښه زړګی راځه دا پوښتنه به وکړو چې ملا هیبت الله ولې د اردو ژبه باندې اعلامیه خپره کړې ده زه یې درته جواب یم یو درته ودرې ای ځواب ته هوښیار یې که دا بل دې هوښیار ده کوم یو چې هوښیار ده همغه دې مخکې دا په 5 ژبو باندې ورکړې ښه اعلامیه په 5 ژبو اردو ستا کومه یوه ژبه ده ستا 5 ډېرې نورې دي نورې ژبې دي اردو ستا په کوم ځای ده کوم چې اسلامي کوم چې اسلامي هېوادونه ځان ته وایي دا امیرالمؤمنین دی دا دغه نه دی دا یوازې د افغانستان نه دی په تاسو خپله په مازدیګر اسلامي هېوادونه ګوره یو خو خبرې ته غوږ شئ کوم چې اسلامي هېوادونه ځان ته وایي یعنې دا ځان ته اسلامي هېوادونه وایي یعنې دا اسلامي نه دي اول خو دا یو فتوا ګورئ ښه د فتوا واورئ اسلامي هېوادونه ځان ته وایي ښه یو فتوا مهرباني مخکې لاړ شه بله فتوا مه ورکړه پاکستان حکومت چې دی مرتد دی ټول نظام اسلامي نه دی نظام اسلامي نه دی خو خلک پکې مسلمانان شته دی مسلمانان پکې شته زموږ کار نشته دی زموږ کار زموږ خپل وطن سره دی ته لږ ګریوان کې سر کته کړه موږ هغه نه مسلمانان وو موږ هغو سره دا کار نشته زموږ کار خپل کور سره دی چې تاسې په افغانستان کې نورې ژبې کمې دي چې اردو ژبه هم کېله ای نالت په هغو خلکو شو چې خپل وطن سره دومره غټ خیانت که شرم خو هم نه و خو اوس هم په جار باندې ځان له ټیکې لګولې په سر باندې یو خو امیرالمؤمنین دا خو یو وطن رئیس جمهور نه دی که د یو هېواد رئیس جمهور نه دی د امیرالمؤمنین دی امیرالمؤمنین باید په 5 ژبو اوس په کومه ژبه باندې دي امیرالمؤمنین مرتګا په کومه ژبه باندې وروره دا هغه کړي دي ته دا ژبې ووایه ښه یو اردو ده بله کومه ژبه ده دا 5 ژبه باندې چې اعلامیه خپره کړې ده دا کومې ژبې دي مهرباني
غږ نه اوري او تاسو کانزا واوره خو زه وایم چې دا 15 ژبه باندې د اعلامیه خبره کړې ده دا ژبه ماته وایي د کانزا دا زارا د خور په صفت منی پیرتا خو دا زارا ته خور ویل ته خپل خور ګوره واوره زه درته وایم ته زارا پرېږده چې دا زما خور ده او کنه د هغه خبرې پرېږده دغه امیر المؤمنین خبیث دی چې په 15 ژبه باندې اعلامیه خبره کړې دغه ژبې راته وایي واوره دغه پښتونه درنه کوم اوس جنګ کور کې خپل د خور او مور په مخ کې خلکو ته واوره خبیث مې درته ویلي دي خبیث مې درته ویلي لاعین مې درته ویلي مرتد مې درته ویلي مردګاو درته وایم بالکل یې درته وایم مهرباني هر شی چې وایي خپله یې بچي خپله والکه زه درته وایم چې راځه دغلته په دلیل او په منطق 15 ژبه باندې چې اعلامیه خبره کړې د هغه ژبې ته راته ووایه خو چې امیر المؤمنین ده او که نه ده وروره که ټین ده او که لرګی ده او که باو ده او که هر څه ده عربي ژبه انګلیسي ژبه پښتو فارسي پنجابي ولې هو ښه اوس خبره دلته دا ده په پنجابي ژبه ولې بیا په هندي ورنکه په هندوستان کې 300 میلیونه مسلمانان اوسېږي او په د پاکستان هلته مسلمانان ډېر دي او د دې ځینې هغه ښایسته مسلمانان هم دي 300 میلیونه هلته دي ولې په هغې ژبه یې نه ده ورکړې پیر صاحب هغه هم په پنجابي اردو ژبه غږېږي په پنجابي اردو ژبه غږېږي ښه صحیح ده کور دې آباد خیر وسې په عربي هم لیکلی ده اوس خبره دا ده چې دغه اندونیزیا خلک چې دي دا په کومه ژبه غږېږي اندونیزیا او مالیزیا دا په کومه ژبه غږېږي دا په عربي باندې پوهېږي په عربي باندې خپل مشکل حلوای شي څوک وایي چې په عربي پوهېږي مالې په عربي باندې خپل مشکل حلوای شي پیر صاحب څوک وایي چې په عربي پوهېږي ولې چې ته امیر المؤمنین کله ځان ته وایې د ټولې نړۍ وروره دجال ځان ته وایې نو ته مجبور یې چې بیا د ټولې نړۍ په ژبه باندې وروره نه ده دا وروره اعلامیه خپره کړي خو تر اوسه خو پیر صاحب اختر ته شپې ورځې پاتې په هغو ژبو به یې ترجمه کړو په هغو ژبو ترجمه کېږي نایجیریا کې مسلمانان دي سومالیا کې مسلمانان دي په کومه ژبه سومالي ژبه کې وبخښئ نور کار یې هم نشته اختر نه په سومالي ژبه کې ولې نه ده نشر کړی پیر صاحب محترم دلته تا لیکلي نه به ایل شو نه به کیج په ازادۍ جبهې چاته لاندې به ورونه یو ته دغه چې هغه باندې بحث وکړې دغه کوم شی چې تاسې مو لیکلي دي دا په اضافي خبرو پسې مه ګرځئ اساسي موضوع یو خبره به زه درته وکړم وګورئ په دغه اختر کې به تا د ډېر طالبانو کورو ته به جنازې ځي له خیره سره په دغه اختر کې داسبندي هم در سره نه کوم او پېژنې مې هم نه چې دا څوک دی داس به درنه پورته کوم او مړی به دې پروت وي دغه اختر به در باندې په غم تېروم له خیره سره انشاءالله که دې الله رضا پنجابیانو غم خوره شي بل هر کس هم نشته دی همدې اعلامیو ته ناست خلکو ته په اردو پنجابۍ کې مبارکي ورکوي ان الله تشه په تاسې باندې لاسونه مو د کینې نه رږدګي ان الله تشه په دوی باندې زه هېڅ چا پلو نه وم خو د دوی دا خبرې ما چې واورېدې الله تعالی دوی تباه و برباد که واوروره زه د کیمپو نه غږېږم او که